بسم الله الرحمن الرحیم. نن ټاپک زموږ په ویلاسټي باندې دی. نو ویلاسټي بس ته وایي د ټایم ریټ اف چینج اف ډسپلیسمنټ از کالډ ویلاسټي. کله چې په ډسپلیسمنټ کې څه چینج راشي نو هغه ته به څه وایي؟ ویلاسټي وایي. ویلاسټي به زموږ سره څه دا ویکټر کوانټیټي ده، دی یونټ به څه میټر پر سیکنډ به وي او دا به موږ ریپرزینټ کوو په څه باندې؟ په وی باندې. زموږ سره دی ریلیشن داسې راځي چې وی از ایکول ټو داسې موږ لیکو، ځکه دا ویکټر کوانټیټي پاسه به ایرو وکړو. نو وی از ایکول ټو ایس ډسپلیسمنټ دی، ډسپلیسمنټ ډیوایډ بای ټي. نو ډسپلیسمنټ خو زموږ سره لین دی، د یونټ به میټر شي او د ټایم یونټ سیکنډ دی، سیکنډ به ولیکئ. نو میټر پر سیکنډ به دی یونټ شي. دا موږ ریپرزینټ کوو په وی باندې، په وی ور پاسه ایرو وکړئ نو دې به مطلب به څه شي؟ ویلاسټي به شي. نو ټایم ریټ اف چینج اف ډسپلیسمنټ از کالډ ویلاسټي. کله چې تاسو ډسپلیسمنټ راوالئ او په ټایم باندې تقسیم کړئ، تاسو چې کوم ویلیو درکړي دې ته به څه وایي؟ دې ته به ویلاسټي اف دیټ باډي وایي. اوس به دې ټایپس دی، نو ستاسو په بوک کې دا یو 4 ټایپس ورکړي دي: ایوریج ویلاسټي، انسټنټینیس او یونیفارم او ویریبل. ایوریج ویلاسټي په څه ته وایي؟ څنګه چې موږ د ایوریج سپیډ تعریف کړو چې د ټوټل ډسپلیسمنټ کورډ بای ا باډي ډیوایډډ بای ټوټل ټایم ټیکن. چې یو باډي ټوټل ډسپلیسمنټ راوالي او په ټوټل ټایم باندې ډیوایډ کړي، هغه ته به څه وایي؟ ایوریج ډسپلیسمنټ به وایي. دا موږ په دې ایوریج لپاره دا علامات دي، دا به په دې باندې ظاهرو. یا دې لپاره دا علامات دي چې وی ایوریج داسې شی لیکلی. نو ټوټل ډسپلیسمنټ ډیوایډ بای ټوټل ټایم taken by covering that displacement is called average velocity. average velocity به برابر د s divided by t، څنګه چې دا د یونټ د ویکټر کوانټیټي شو دغه شان ته د ټولو دي. بل د instantaneous velocity. instant اصل کې لمحې ته وایي چې لږ شان ته ټایم. نو د velocity of a body at any particular instant of time is called instantaneous velocity, or the limiting value of delta s divided by delta t, in which delta t tend to 0 is called instantaneous velocity. نو instantaneous velocity موږ وی او پر سبسکرپټ کې به آی ان اس ولیکئ، دې مطلب به instantaneous velocity. بل دی یونیفارم. یونیفارم velocity بل ته دې ته موږ constant velocity هم وایو. نو the velocity of a body is uniform if it cover equal displacement and equal intervals of time. کله چې د وخت په یو شانته وقفو کې یو شانته ډسپلیسمنټ کور شي، دقه ته به د دې باډۍ څه وایي؟ یونیفارم ویلاسټي یا کانسټنټ ویلاسټي، مطلب چینج پکې نه راځي. بل دی ویریبل ویلاسټي، دې ته نان یونیفارم ویلاسټي هم ویلی کېږي، او څنګه چې د یونیفارم ویلاسټي کانسټنټ ویلاسټي ویلی کېږي، نو د ویریبل ویلاسټي ته به څه وایي؟ نان یونیفارم ویلاسټي یا نان کانسټنټ ویلاسټي. So the velocity of a body is variable if it cover unequal displacement and equal intervals of time. د یو باډۍ ویلاسټي به کله ویریبل چینج به کې کله راځي؟ کله چې unequal displacement په equal interval of time کې زموږ سره څه کې کور کړي. خو تاسو داسې هم شی کولی چې ولیکئ چې it cover equal displacements and unequal interval of time. یو شی دی چې ډسپلیسمنټ بدلی وي، صحیح شوله، او دا ټایم انټرول څه والی؟ دا یو شانته والی، دې ته به ویریبل ډسپلیسمنټ وایي. یا که دا ډسپلیسمنټ صحیح دا ایکول وي او دا ټایم انټرول صحیح دا ان ایکول وي، بیا به هم دې ته ویریبل ډسپلیسمنټ وایي. اوس یې په دې کې یو اگزامپل 2.2 راغستی دی او اسایمنټ 2.2 دی. خو دې نه مخکې که تاسو خیال کړی ما تاسو ته د سپیډ د ډسټنس او د ډسپلیسمنټ ریلیشن ویلی و چې ډسټنس به همیشه زموږ سره برابر وي یا به غټه وي د ډسپلیسمنټ نه. دغه شانته ویلاسټي به سپیډ نه دی، دا به همیشه غټ وي یا به برابر وي د ډسپلیسمنټ د ویلاسټي نه. اوس هغه په دې اگزامپل کې حل کېږي. نو ګورئ ښه، اگزامپل نمبر 2.2 ته وګورئ. A straight track is 12
100 meter in length. دا یو سیده لار ده. د دې وایي دا لینت څومره دی؟ لمبایي دا 1200 میټر ده. A runner begins at the starting line, runs due east for the full length of the track. و یو رنر و مطلب دوڑنے والا. وی دا په سٹارټینګ په لاین کو وی دا رننګ سٹارټ کو ایست طرف ته، خو د دې ټریک فول لینت ته مطلب څومره د دې لینت دی د کوم سٹارټ رننګ وکړو. وی ټرنز اراوند اینڈ رنز هاف وی بیک. وی بی ټرن شو. ټرن مطلب د موړ نه یو تاول. نو داسې لکه دې ډایګرام ته خیال وکړئ که نه، د دې لینت 1200 میټر دی، دا داسې لاړې ټوټل هیڅ ته راورسېد. وی بیا ټرن شو، مړاو شو، راتاو شو او سیټ څومره رالی؟ هاف وی بیک. د دې ټریک د نیمایو پورې رالی. نو دا ټوټل څو دی؟ 1200 دی. نیمایو پورې به 600 میټر شي. نو د 600 میټره پورې واپس راغی. خو دې څومره ټایم واخیست؟ د ټایم فار دیټ رن از 5 minutes. او دې د دې څومره ټریول دی وکړو، دې دپاره څومره ټایم واخیست؟ 5 minutes یې واخیستله. وی what has her average velocity and average speed. وی د دې average velocity او average speed به د دې جینۍ څومره وي؟ دغه جینۍ په سټارټینګ دا پوینټ A شو، دا فرض که پوینټ B شو، دا فرض که پوینټ C دی. نو دې جینۍ د دې A نه سټارټ واخیسته، داسې لاړه د پوینټ B ته راورسېده، بیا یې مړاو شوله، راتاو شوله او نیمه یې پورې راغله، د پوینټ C پورې راغله. نو د دې ایوریج سپیډ معلوم کوي او ایوریج ویلاسټي معلومه کوي. ایوریج ځکه یادوي داسې داسې لاړه هلته ودرېده، بیا راغله، خیال دی نه دی. او د دې وایي څه معلوم کوي؟ ایوریج ویلاسټي هم معلومه کوي، ځکه دې پوینټ نه داسې لاړه واپس دې پوینټ C ته راغله. نو دې ایوریج ویلاسټي ایوریج سپیډ معلوم کوي. ښه، ایوریج ویلاسټي او ایوریج سپیډ دپاره ریلیشن موږ سره شته دی چې ایوریج ویلاسټي به څه برابروي. خو دې نه مخکې اوس که تاسو خیال وکړئ که نه، ډسټنس زموږ سره ټوټل 1200 دی. دا جینۍ د دې نه لاړه د پوینټ B پورې 1200 یوواله 1200 میټر فاصله او بیا دې نیمایو پورې راغله. نیمایو پورې 600 ده. نو 600 سره به سره جمع کوي. نو 1200 سره کله 600 جمع کوي، دې نه به 1800 راشي. اوس ډسپلیسمنټ معلوموو. ډسپلیسمنټ موږ اوورآل چینج ته وایو، یا د دوو پوینټونو په منځ کې شارټیسټ ډایرکټډ ډسټنس ته وایو. نو دا خو د دې پوینټ A نه داسې سټارټ واخیسته، صحیح شوه، پوینټ B ته لاړه، بیا پوینټ B نه واپس دې C ته راغله. نو موږ خو د دوو پوینټونو په منځ کې دا چینج معلوموو. نو دا خو دیس پورې چې راغله، نو اوس خو به دا چینج د دې A او د دې C په منځ کې معلوموو. نو ټوټل ما سره 1200 ده او دا نیمایو پورې راغله، نیمایو به 600 شي. نو د 1200 نه 600 لرې کړئ، دې نه به راشي 600 میټره. اوس ټایم په منټس کې راکړی، دا به سیکنډونو ته چینج کړو. نو په یو منټ کې 60 سیکنډ وي، نو 5 منټ کې به څو شي؟ نو 5 نه به په 60 کې ضرب ورکړو، نو دې نه به راشي 300 سیکنډه. اوس راشي ویلو په دې کې پوټ کړئ. نو ایوریج سپیډ لپاره، ایوریج ویلاسټي لپاره موږ سره ریلیشن ډلټا S ډیوایډ بای ډلټا T دی. نو ډلټا S زموږ سره څومره دی؟ 600 میټر دی. او ټایم خو داسې نه ده چې ټایم به تاسو نیم اخلئ. ټایم خو ایز ا هول د دې نه چې څومره ټایم اخیستی هغه ټول به اپلای کېږي. ټایم خو زموږ سره خو سکیلر کوانټیټي ده. ټایم چې څومره اخیستی شوی دی، ټایم نه دی چې څومره د سټارټینګ پوینټ نه د اینډ پوینټ پورې اخیستی، ټایم په ټول کې استعمالوي، څه نه چې دا هم هاف کوي. ځکه چې ټایم ایز ا هول دی، دې نه سټارټ کړی واپس دې پورې راغله، دا غون ټایم به حسابېږي. صرف په ډسپلیسمنټ خو دا شارټیسټ ډایرکټډ ډسټنس بټوین اینی ټو پوینټس دی، دا به صرف اخلو. نو ټایم به ټولو دپاره یو وي. نو 600 به راوالی په 300 به ډیوایډ کوي، نو دې نه به راشي 2 میټر پر سیکنډ. خو دا د ایست سایډ ته وایي سټارټینګ اخیستی. نو ایست دپاره به تاسو دا په بریکټ کې داسې بند کوئ، یا به ټول ولیکئ ایست. اوس ایوریج سپیډ معلوموو. نو ټوټل ډسټنس ډیوایډ بای ټوټل ټایم ټیکن. نو ټوټل ډسټنس اوس زموږ سره څومره ده؟ 1800. دا راواله په ټوټل ټایم یې ډیوایډ کړه، دې نه به ستاسو راشي 6 میټر پر سیکنډ به شي. ښه، اوس د اسایمنټ نمبر 2.2 ته وګورئ. A runner makes one lap around a 270 meter circular track in 30 seconds.
وایي یو رنر دی دی یو لیپ اصل کې سرکل ته وایي سرکل یا که تاسو هم دغه ته خیال وکړئ چې ګول داسې لکه بنګړی شلو دې ته یو لیپ وایي یا بل داسې یو کال تاسو راوالئ یو بل یو شي چې هغه داسې یو سرکل ټایپ جوړ کړئ دې ته لیپ وایي. نو یو سرکولر لیپ دی وایي د دې لینت زموږ سره څومره دی 2 سینټي میټر دی او دا یو رنر دی دا په څومره ټایم کې کور کوي دا په 30 منټس کې دا کور کوي. وایي وټ از هیز A نمبر ایوریج سپیډ او بی نمبر ایوریج ویلاسټي. ایوریج ویلاسټي وایي معلوم کوي او ایوریج سپیډ د دې معلوم کوي. نو ایوریج سپیډ اول معلومو نو ایوریج سپیډ زموږ سره فارموله سره ټوټل ډسټنس ډیوایډ بای ټوټل ټایم. نو ټوټل ډسټنس زموږ سره څو دی 270 دی. دا باډي د A پوینټ نه سټارټ واخیسته او واپس د A ته راغله نو دا ټوټل ډسټنس څومره دی 270 دی. تاسو به ټوټل 70 راوالئ دې لپاره ټایم څومره واخیسته 30 سیکنډ دی. نو 270 به راوالئ په 30 به ډیوایډ کړئ دې نه به ستاسو څه راشي 9 میټر پر سیکنډ به راشي. دا ستاسو د ایوریج ویلاسټي شو. ایوریج بیس دلته ځکه ده چې دلته خو دې مختلف ټرنونه دي په هر پوینټ باندې دا باډي ګیر چاپیره راتاویږي که سرکل ته تاسو خیال وکړئ که نه په هر پوینټ باندې دا باډي خپل ډایرکشن چینج کوي. دې کې زه فرض که مختلف پوینټونه والم زه فرض که دا ما یو 2 3 4 واخیسته که نه اوس دا باډي د دې پوینټ A نه سټارټ واخیسته دا داسې روانه ده نو سټریټ ډایرکشن خو دې داسې راځي بیا په دې کې دا چینج راځي دې پوینټ کې بیا داسې په هر پوینټ باندې د دې باډي دا ویلاسټي څه کېږي ډایرکشن کې چینج راځي په هر پوینټ باندې. خو دا ټوټل ډسټنس زموږ سره څومره دی 270 میټر دی. تاسو په 270 په 30 ډیوایډ کړئ 9 به درکړي. اوس ایوریج ویلاسټي تاسو ګورئ نو اوس ایوریج ویلاسټي زه ګورم نو موږ خو اوورآل چینج ګورو که نه ټوټل ډسپلیسمنټ ډیوایډ بای ټوټل ټایم ټیک که نه که زه دا فرض که په مختلف ډسپلیسمنټ کې ډیوایډ کړم داسې خو اوس دا ټوټل بیا زه جمع کړم نو دا خو اصل کې دا باډي پر پوینټ A نه سټارټ واخیسته واپس د پوینټ A له راغله نو اوورآل چینج خو په دې کې زموږ سره 0 راغلی لکه اوورآل چینج څه دی په دې باډي کې 0 راغلی نو چې اوورآل چینج 0 راغلی مطلب ډسپلیسمنټ زموږ سره څه دی دا 0 دی. نو تاسو به راوالئ 0 به ډیوایډ کړئ په ټوټل ټایم باندې 0 چې په هر څه ډیوایډ کړئ هغه نه خو ریزلټ 0 راځي خو دا ویلاسټي ده نو 0 میټر پر سیکنډ به کړو. اوس ګورئ تاسو وختي ما وویل چې همیشه به دا ډسټنس به سوای د ډسپلیسمنټ نه یا به برابري. بیا مې وویل چې ویلاسټي به سپیډ به صحیح ده به همیشه سوای یا به برابري د ویلاسټي. اوس دې اگزامپل ته خیال وکړئ دلته زموږ سره دغه څه دی دا ایوریج سپیډ څه دی 9 دی او دلته ایوریج ویلاسټي 0 ده. بل راشئ د اسایمنټ نمبر 2.2 ته خیال وکړئ دلته ستاسو سره ایوریج ویلاسټي څه راغله 2 او ایوریج سپیډ 6 راغلی مطلب په ویلاسټي کې سپیډ څومره سیوا شو 6 میټر پر سیکنډ دی او ویلاسټي څومره ده 2 میټر پر سیکنډ ده. نو څنګه ریلیشن د ډسټنس و چې یاره ډسټنس به همیشه برابري یا به غټه وي د ډسپلیسمنټ نه دقه شان ده سپیډ به صحیح دا به همیشه سیوای یا به صحیح برابري د ویلاسټي. دا کې دوه اگزامپل دا شو دا به یاد ساتئ ښه MCQs دپاره چې ډسټنس به همیشه برابري یا به سیوای د ډسپلیسمنټ نه دا قشانته چې د سپیډ د ډسټنس او ډسپلیسمنټ ریلیشن دی دا قشانته به سپیډ هم شي چې سپیډ به همیشه سیوای یا به صحیح برابري مطلب دا ډسپلیسمنټ ته کم شي کېدلی خو ډسټنس ته کم دا قشانته سپیډ د یو باډي د ویلاسټي نه سیوا کېدلی شي یا برابر شي کېدلی خو ډسپلیسمنټ به خو سپیډ به کم به نشي کېدلی نور به صحیح د سپیډ به سیوای یا به برابري دا دوه ریلیشن به یاد ساتئ.